الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وشفيعنا وحبيبنا وحبيب ربنا وسندنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فقد قال تبارك وتعالى في شأنه إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد وفرقانه الحميد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما وقال النبي صلى الله عليه وسلم سيكون في أمتي 30 دجالون كذابون كلهم يزعم أنه نبي وأنا خاتم النبيين لا نبي بعدي أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين جس دھج سے کوئی مقتل میں گیا وہ شان سلامت رہتی ہے جس دھج سے کوئی مقتل میں گیا وہ شان سلامت رہتی ہے یہ جان تو آنی جانی ہے اس جان کی کوئی پرواہ نہیں عزیزان محترم ما تیر جمعہ تاسو تعرض کرو چھ پراتلوں کی جمعہ بعد قربانے بعضی مسائل چھ دا قربانے دا کولو سر تعلق دے چکم نمگڑی پاتی شو میں غیبہ تکمیل کرو لیکن پرون ناغبل و رز یودا سے واقعہ نمودار اشواق وطن عزیز پاکستان کی چداغی ٹول وبال و گناہ حکومت پاکستان تزید 1947 کی جب پاکستان معرض وجود کے راغے
قائد اعظم محمد علی جناح هغه په دغه وخت کې ړومبنې د پاکستان غالباً گورنر جنرل آئین پاکستان دا جوړ شو چې پاکستان چونکه د دو قومي نظریه په بنیاد باندې جوړ شوی دی. په هندوستان کې مونږ سره د هندو کلچر دا یو ځای و. اوس چې پاکستان جوړ شو نو د هندو کلچر په خپل طرف باندې شو ځکه چې دو قومي نظریه وا یو قومي نظریه د هندو پاتې شو په هندوستان کې او یک قومي نظریه پاکستان ته راوړې ده. زمونږ ډېرو اکابرو حقیقت دی چې د پاکستان د جدا پاکستان د جوړېدو نه انکار کړو، مخالفت یې کړو. مخالفت یې په څه بنیاد کړو؟ هغه بنیاد معلوم دی چې په هغې کې شیخ الهند حضرت محمود الحسن رحمه الله تعالی، مولانا حسین احمد مدنی رحمه الله تعالی، داسې لوی لوی اکابرین داغې کې موجود. د دې ټولو رائے دا وه چې کچرې جدا پاکستان جوړ شي نو دا قوم د هندوستان د بر صغیر به ټوټی شي. اگرچه د دې اکابرو رائے دا وه چې مونږه 1500 کاله 800 کاله په دې ټولو قومونو باندې حکومت مونږه کولو. انګریز حکومت د مغولو د بہادر شاه ظفر ناغسته او چې د بہادر شاه ظفر نے حکومت اغسته او کله مونږه په دې وخت کې تحریک د آزادۍ کله د ریشمی رومال په صورت کې، کله د 1857 د هغه صورت کې، کله په 1940 1947 کې، نو دا ملک چې ملاویږي نو دا به د مسلمانانو ناغسته شو، مسلمانانو ته ملاویږي. په دې بنیاد باندې داغي رائے داوا چې دومره ډیر مسلمان د دلته اکثریت دي ته بسوک نقصان نشي ورکوله. بیا زمونږه بعضې اکابر لکه علامه شبیر احمد عثمانی، مفتی شفیع رحمه الله، دا اکابر چې نو دی وی چې پاکستان دی جوړ شي مونږ د دو قومي نظریه په بنیاد باندې د جدا ملک د جوړولو قایل یو. کله چې پاکستان جوړ شو، پاکستان معرض وجود کې راغی. مولانا حسین احمد مدنی چې دغه وخت کې د کانګرس عہده ور سره او د جمعیت علماء هند بنیادی کې خودو هغه پاکستان ته راغی. پاکستان کې دا اعلان وکړو وی چې کله جماعت جوړیږي نو د جماعت په جوړولو کې اختلاف وي، لیکن چې کله جماعت جوړ شي نو بیا مسلمانان متفقه طور دغه جماعت خدمت کوي. وی د پاکستان مثال د جماعت پشان دی، په جوړولو کې زمونږ اختلاف د ټولو اکابرو په خپل منځ کې راغی. خواجہ ناظم الدین چې د مولانا مدنی سره کوم اختلاف او کاغم مخې تراوستو، د نورو اکابرو په خپل منځ کې اختلاف په جوړولو د پاکستان کې، جدا کولو د پاکستان کې، هغه ټول تاریخي اوراق پراته دي، تاریخي ریکارډ پروت دی، د هسټری باندې پویا خلک باغی پویږي. لیکن حضرت مدنی دا ارشاد فرمایلو چې د پاکستان جوړېدو کې گویا د جماعت په جوړېدو کې مونږ اختلاف کړی دی. اوس پاکستان جوړ شو، گویا دا یو جماعت جوړ شو، گویا پاکستان په شعائر اسلام کې حساب کړو چې دا جوړ شو. اوس په دې کې د دې حفاظت کول زمونږ د ټولو فرض دی. اوس حفاظت به د سنه کې شملې چې خلک چاټای کې هوشیار وي نو د مچانو نه داغه حفاظت ضرور کوي. که غوخه یو سړی په یو میدان کې حلال غوخه کیږي، پیشوګانو نه داغه حفاظت ضرور کوي. که چرته په یو میدان کې یو سړی یو بل شي کیږي، چرګان ودرول، چیلی ودرول، نور سيزونه زناور ساروي ودرول، د شرمخانو نه داغه حفاظت ضرور کوي. او که چرته په یو ځای کې یو محفوظ شی خوي د سپونه حفاظت داغه ضرور کوي. وطن عزیز پاکستان دا مون سره یو امانت اکابرین مون ته حواله کړی دی. هغه اکابرین چې دا وطن عزیز حواله کول نو د حفاظت او د چوکیدارۍ ذمہ داری په مونږ او تاسو باندې چولې و. چې کله دا په مونږ او تاسو واچولا، هندو ګورنمنت را پاسې د پاکستان د بنیادونو د خوځولو کوشش چالو کړو.
یہود را پاسیدل پاکستانی بنیادی طور د دې استحکام د ختمولو گویا غیر مستحکم کولو ارادی د غیخ کارشوي د عیسایانو ښکارشوي سلسله را روانه وا قادیانې پکې یو نوې بوټه دا په 1838 کې د دې مردار پیدایش شو یا 1841 کې شو خود د خپل قول مطابق او د سیرت المهدی په حواله سره 1838 کې دا رزیل پیدا شو او په 1878 کې د بروزی اعتبار سره د نبوت داوا یا په دغه وخت کې د مجددیت داوا وکړه د مجددیت د داوی نه بعد په 1881 کې د را پاسې دو ویزه مامور من اللایم په 1882 کې د را پاسې دو ویزه ملهم من اللایم سلسله را روانه وا 1890 ته خبر راو رسیدا بیا دا وی چې ز بروزی اعتبار سره پیغمبرم بیا ویزه عطایی اعتبار سره پیغمبرم بیا ویزه ذلی اعتبار سره پیغمبرم ورپسې ویزه امتی اعتبار سره پیغمبرم په 1903 کې دا مردار را پاسې دو او د کلک دعوه وکړه چې ز تشریعي اعتبار سره گویا معاذ الله محمد رسول الله يم دغه دعوی د درا رواني وي پدې کې بیا په 1947 کې پاکستان جوړ شو د 1903 نواخلي بلکې د 1838 نواخلي د 1881 نواخلي د علماو لال حسین اختر دا سلسلہ را روانه دا امیر شریعت عطا اللہ شاہ بخاری شان ورشاد کاشمیری رحمہ اللہ حضرت مدنی رحمہ اللہ حضرت شیخ الہند رحمہ اللہ سلسلہ را روانه دا یوسف بن نوری رحمہ اللہ مفتی محمود رحمہ اللہ دا سلسلہ لال حسین اختر رحمہ اللہ قاضی احسان شجابادی رحمہ اللہ تعالی دا سلسلہ را روانه وا مقابلہ چالو دا پاکستان مارز وجود کے راغے پاکستان چکل جوڑے دو دا پاکستان دا جوڑے دو پا وقت کے دا گرداسپور چکم صوبہ وا دا آغا صوبے بارک قادیانانو اعلان اکڑو چیزو منگا قادیان پا دے کے دے منگا دا پاکستان سر پہ وسکول نوارو وین پا موقع باندے چی بٹوارا کے دا لارڈ بیٹن پاوری اغدی زی پا بارڈر باندے والاڑو دا وقت کے کم قادیانان چرا پا سیدل اغی اعلان اکڑو منگا پاکستان سر شریک دل نغواړو په 1909 کې داغي مردار مشر خنزیر بن خنزیر هغه مردار شو هغه نه بعد داغه زامن مرزا طاهر مرزا ناصر بشیر الدین محمود حکیم نور الدین دا سلسله را روانه وا اوس یو کټه مسرور داغه نوم دی پاکستان په سرزمین کې هغه ته سړی نه ملاوي دو سلسلہ راتلا پا 1974 کی آئین پاکستان کی آرٹیکل 3 لاندے علماء کرام را پاسیدل عوام را پاسیدل پا آغا وقت لوئے پاٹھائے پاکستان مسلم لیگم شامل مسٹر بٹو داغ پی پارٹی یعنی داغ پیپلز پارٹی دام شاملہ خان عبدالولی خان پا آغا وقت دا عوامی نیشنل پارٹائے مشر اس کا داغن وسینہ غوی جوڑ شی منگ دا غوی بارا کے باس نکو نمونگا دیو دا سی دا اغا شرم خود میلو بارا کے باس کو بلکہ خان عبدالولی خان دا اغا دسخط موجود دے کہ خان عبدالولی خان لا مفتی محمود رحمت اللہ علیہ مسودہ مخیل اوڑا ورتوی خان سے پدی باندے دسخطوں کا مجھے وہ تاریخی ایام وہ تاریخی اقوال وہ تاریخی پس منظر مجھے اب بھی یاد ہے میں جب تاریخ کے اوراق کو الٹتا ہوں جب دیکھتا ہوں دل خون کے آنسو روتا ہے خان عبدالولی خان تجھے میں آج بھی سلام کرتا ہوں مفتی محمود کا مسودہ سامنے آیا مسودہ سامنے آتے ہی خان عبدالولی خان نے دستخط شروع کی مفتی محمود رحمہ اللہ نے پوچھا خان صاحب آپ نے مسودہ پڑھا ہے فرمایا نہیں مفتی محمود صاحب جب آپ ہمارے دین کے امام ہیں تو آپ جو لکھیں گے تو عبدالولی خان اس میں کون سا نقص نکالے گا منتاغ الفاظ دا غم یاد دی مسٹر بٹو اگا وقتم یاد دے چھ مسٹر بٹو ذہنن کمیونسٹو لیکن مسٹر بٹو چھ پدغا مسودہ باندې دستخط کولو نو دای ضرور آگا وقت کے فرمائی لیو چھ زد اخپل مرگ پاگا پروانہ باندې دستخط کول خوارم دا زمان مرگ دے او اغین آباد لگے ورز بعد مسٹر بٹو دا دی دنیا نا داغد رخصتولو کوشش چالو شو داغد پانسای آگا سسٹم چالو شو دا سی ورپسی گورا پروفیسر غفور داغ قربانہ زمان
نہیں ریگی لاسی اور بسیرہ روان گیا شاہ احمد نورانی کی قربانیاں ہم نہیں بھول سکتے. ہم علامہ بن نوری رحمہ اللہ کے وہ جو انہوں نے تکلیفیں برداشت کی جو مشقتیں اٹھائی ہم نہیں بھول سکتے. امیر شریعت عطا اللہ شاہ بخاری کی آدھی زندگی جو جیل میں گزری وہ صرف اس خبیث اور مرتد مرزا غلام احمد کا مقابلہ کرتے کرتے حضرت عطا اللہ شاہ بخاری جیل میں گئے, جیل میں زندگی گزاری. آخری وقت آیا تو سرما ان کے کھانے میں ڈالا گیا, شریک کیا گیا. جب حضرت عطا اللہ شاہ بخاری رحمہ اللہ نے وہ کھانا کھایا آواز ان کی غائب ہو گئی. ان کے ساتھ یہ ظلم بھی ہوا. اس طرح چلتے چلتے ڈابیل سے جب سید انور شاہ کاشمیری رحمہ اللہ تعالی جب آئے ان پہ جو ظلم ہوا انہوں نے مقدمے بھاولپور لڑا بطور وکیل کے وکیل کا کوٹ پہن کر محمد الرسول اللہ کا سپاہی بن کر مقدمے بھاولپور جیت گیا. سلسلہ چلتا رہا. اس سلسلے میں کبھی غازی علم الدین کو ہم نہیں بھول سکتے. غازی علم الدین شہید رحمہ اللہ انہوں نے کس انداز سے اپنے پیغمبر پہ ننگ کر کے پیغمبر کے ناموس کے تحفظ کے لیے اپنی زندگی تو اجاڑ دی لیکن اپنی جنت بنا لی. ہم وہ بھی بھول نہیں سکتے. ہمیں خالد بن ولید کا وہ معرکہ بھی یاد ہے جو یمامہ کے میدان میں لڑا گیا. ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ وہ امیر المومنین تھے, مسلمانوں کے خلیفۃ المسلمین تھے. خالد بن ولید کو بھیج دیا لیکن الحمدللہ جو ہم نے خالد فیصل کو بھی دیکھ لیا. سلسلہ روانہ ہوا ظلم باندے ظلم. 1953 کے پلکون طلباء د لاہور یونیورسٹی او د کالجونو را پاسېدل د محمد الرسول الله صلی اللہ علیہ وسلم د ناموس دپارا صرف یو ناروا ختم نبوت خلقو ببی زندہ آباد دین دان نارا چی وچاو علاغو پا گولے سورے کڑے شو ام دی وطن عزیز پاکستان کے. لیکن پاغ وقت کے سر ظفر اللہ بطور بروزن خر ظفر اللہ بروزن سر ظفر اللہ داد پاکستان وزیر داخلہ اگر چکم ظلمون کڑی دی مسلمانانو نے کپڑی استی دی مسلمانانو نے سرمن استی دی مسلمانانی دوست پنے پا منگزو باندے منگز کڑی دی مسلمانانی پا گولو باندے سوری کڑی دی. لیکن ہم بھی اس قوم کی اولاد ہے. آگا مسلمانان میدان کے دغا سے ولاڑو 10,000 شہیدان کرو 10,000 پیوزل باندے میدان کارزار دادر راوی نے جوڑ شو 10,000 علماء طلباء 10,000 سٹوڈنٹان 10,000 عوام 10,000 مارکٹون والا بازارون والا دا ٹکڑی شو دا پسینو گولے اخوڑے پسرونو گولے اخوڑے دا ٹول راوی تو غرزولے شو. نہ کسی نے جنازہ پڑھایا نہ کسی نے کفن پہنایا نہ کسی نے ان پہ جنازہ پڑھا نہ کسی نے پڑھایا نہ ان کو کسی نے قبر میں دفن کیا بلکہ دریائے راوی کے سپرد کر دیے گئے. آج وہ گمنام مجاہدین نے جب ان کا اعلان قبر سے آ رہا تھا ان کا اعلان اس شہادت کی بنیاد پر آ رہا تھا 1974 میں پاکستان میں ایک آئین بنا. سبحان اللہ. ننمونگلہ خلق تانرہ کئی تم لوگوں کو بڑکاتے ہو. میں کہتا ہوں ہم کسی کو نہیں بڑکاتے. غازی خالد فیصل کو کس نے بڑکایا؟ عمران غازی کو کس نے بڑکایا؟ ہم نے لیکچر دیا؟ ہم نے کسی کو کوئی لیکچر نہیں دیا. لیکن جب طاہر نسیم غالباً اس کا نام ہے اس مردار کا جب مردار نے اعلان کر دیا میں اللہ کا بیٹا ہوں میں غلام احمد کا روحانی بیٹا ہوں میں اللہ کا بیٹا اور میرے ساتھ اللہ کا تعلق قائم ہوا ہے اللہ مجھے باتیں سناتا ہے پھر اللہ مجھ سے پوچھتا ہے میں اللہ کا پیغمبر ہوں. جب ایسے الفاظ اس خبیث کے ہو گئے تو اس کو مارنا یہ فرض اولین تھا. تم قانون کی بات کرتے ہو دا قانون خبر رکھے 1300 295 سیلان دی 1300 مجرمان پدی جیلونو کے پراتی دی
295 سی لاندې چې بچا باندې پرچا کټ شوی دا 295 سی د پاکستان په آئین کې هغه دفعه ده چې د 302 نه خطرناک ده دهشتګردۍ نه خطرناک ده په دهشتګردۍ دور کې د مشرف په دور کې څومره مسلمانان وجل شوي دي څومره مسلمانانو ته پانسی ملاو ده د 302 آئین پاکستان وګورا تاریخ د پاکستان وګورا څومره خلکو ته پانسی ملاو شوی ده لیکن 295 سی په پاکستان کې مضبوطه دفعه او هغه غریبه دفعه چې په دې دفعه باندې د پاکستان د جوړېدو نه تر نن تاریخ عمل درآمد چانه ده کړي مونږ دې سړی راونیولو جمعات کې اعلان وکړو عرفان نومه وو سریعام اعلان وکړو وېزه پیغمبر هم ما باندې وحی راځي جبريل راغ مال وحی راوړه ما باندې د خلق ایمان راوړي هغه سره خلقو وجلو هغه خلق گواهی دی ځای ما ورته وینا پولیس تا والا کا دفعه 295 سی شتا 295 سی دفعه راغلا په 1974 کې آرټیکل 3 لاندې 106 260 دفعات راغلل په 1984 کې 295 اے نه واخلې تر 295 سی او 298 سی پوری دفعات جوړ شو باغی کې دا دې چې څوک د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم یاد بل نبی داغه د ګستاخه مرتکب جوړ شو هغه ته سریعام فانسی ملاویږي 1300 کسانو پاکستان کې ګستاخی دا د 1974 بلکې د 1984 نه بعد کړي دا لیکن دې کې یو تم سزا نه ده ملاو خلک مونږ ته وایي تاسو زیاتې کوي مونږ زیاتې نه ده کړي آسیا هغه پیغمبر ته کنزل کړو آسیه دا ویلو دا آسیه الفاظ داو وستاسو د پیغمبر په غوګونو کې چنجي شیو ستاسو د پیغمبر وی په خلا او په جبه کې چنجي شیو دا الفاظ زما پلار ورګي سوکو ایزي جمدې نه پر एकदम آغا آسیا زمنګا وزیر اعظم پاکستان چې زی وزیر اعظم نه منم لیکن چونکه دی وطن چا جوړ کړي دي نو وزیر اعظم نوم ورته لیکي دا نوم په اعتبار باندې کې نو وزیر اعظم والله نه منم اغه دا الفاظ ویلیو دا امریکا وفد راغه اغي تی وی د مولیانو یو وړه غوندي طبقه دا غروانه کوي او دا غي باوجود ما آسیه په کم انداز راوي استا او تاسو له مدارو لګلا هغه ویډیو موجوده ده چې په هالند کې په فرانس کې د وزیر اعظم خزا چې دا غي نوم د جماع ما خان يهودنا وا هغه ځامنې مغي سره اوسيږي هغه لوري مغي سره اوسيږي هغه خزي هغه له پروتوکول ورکړو استقبال وکړو او د فرانس وزیر اعظم سره د ملاولو د پاره بوتلا دلته دوی ما در پرې خدا ال تاغید د الیکشن غټول مهم چلولې هغه وای ما پیسې لګولې دي هغه خزه بیا د هغه استقبال کوي ویډیو موجوده ده هغه خزه هغه جنای دلته نه ویستا 295 سی لاندې بچا باندې پرچکټ شو وا سیول کورټ فیصله داغه د قتل ورکړي وا سیشن کورټ فیصله داغه د مردارولو ورکړي وا های کورټ بنچ کې ناستو هغه فیصله داغه د مردارولو ورکړه سپریم کورټ کې هغه څنګه آزاد شو او بیا غي ته د امریکا او د برتانیې او داسې ورسره د یورپ ویزه څنګه ولګیدا شکورا مردار د سرګودي اوسیدونکو شکورا مردار سریعام کتاب خرصولو او پاغه کتاب کې دا الفاظ لیکلي و چې زمونږ پیغمبر ودا الله خزدا هغه مردار 8 سال قید شو 10 سال قید شو 5 لاکھ روپے جرمانه شو د پاکستان په خزانه کې زما غریب غوندي سړی او د دې گاډي والا غریب ټیکس خو جمع کیږي په زور ته غستې شي لیکن داغه پلیت مردار نه ټیکس وا نه غستې شو جرمانه وا نه غستې شو او هغه بیا سور زباد چې داغه د سزا 10 سال دی او 2 کال بعد هغه په امریکا کې د بوش سره التناسته او کنه خوځي دا ما او تاسو سره ظلم نه دی دا زما او ستاین سره ظلم نه دی الک زروي تاسو ولی پیروي کوي تاسو ولی وای چې خالد فیصل چې دی مونږ غته شاباس وایو زویم زنوي ما په هغه ځای کې چې کوم پولیس والو ته انټرویو اغستا او هغه ته صرف دومره پته ولګي چې دا قادیانی وجل د نوغه پولیس والو والله د دغه د خپل کار خوړو چا کړي نه دی زنوي ما ستاد هغه عدالت جج
چې کم جج ډزې واورېدې او لاړو خپل کې چیمبر ته هغه جج هم وایي چې ډېر ښکلی کار یې کړی دی. هغه ویډیو غور سره وګوره. یو پولیس افسر دی د ده نه انټرویو چالو ده دی بیان ورکوي. هغه پولیس افسر ورته دا چل کوي چې خوله بند کا خوله بند کا. خلکو وی دا پولیس افسر خو ډېر ظالم دی ورته وایي خوله بند کا. مې نه دا پولیس افسر په ده مین دی دی ورته وایي خوله بند کا. د ده مطلب دا دی چې زه FIR جوړوم نو چې کېدی شي چې زه داسې نقطه پکې راولم چې د ده خوله بند دي او دی زه د دې نه آزاد کړم د دې دفعې نه. لږ سوچ پکار دی. خلکو کی ایمان شتا لیکن حکومت بے غیرت دی. 1300 کسان پاکستان آئین وګورا د 302 ملزمانو لتا پانسی ور کړی دا دهشتګردۍ ایکټ کې 788 په څومره خلکو دا مونږ په دې روډ جلوسی استو 788 وشوا. 16 MPO پارچه اشته عمل درآمد پیشتا. 3 MPO پارچه اشته عمل درآمد پیشتا. 144 188 پارچه اشته عمل درآمد پیشتا. 307 کې د چا ضمانت نه کیږي. 506 کې نه کیږي سزا ورکیږي. 324 کې سزا ورکیږي. 295 سی داسې لا وارث ده او چې کله سزاګانې نه ورکیږي اوس هم مطالبه کوو. 1300 کسان دي په جیلونو کې پراته دي. 1300 کسانو لا چې کومه دفعه یې پاکستان مقرر کړې ده سزا ورکا. یعنی کله و سلمان تاثیر الوزی او کله و بل مردار الوزی هم دغه چل وي. دا مسلمانان نوجوانان ما نه دي تیار کړي. په 1992 کې دې سړي د نبوت دعوه کړې و. وګوره ریکارډ ورپسې دې طاهر نسیم نومې و غالبا سنومې طاهر نسیم په 1992 کې د نبوت دعوه کړې و. 1992 کې چې دې ځای ډېر خلک درته خولی شم چې دا لا پیدا م نو دې ځای درته نیم کسان خولی شم چې دا پیدا م نو. په 1992 کې د نبوت دعوه کړې وه. ته پیدا وې 1992 کې ودرېږه نوې پیدا که نه. ته پیدا وې نوې پیدا ودرېږه. ته پیدا وې ودرېږې ورته ودرېږې. کوم چې 1992 کې نو پیدا هغه ټول ودرېږې. وګورئ دا په 1992 کې نو پیدا او په 1992 کې د نبوت دعوه کړې وه. لږ وګوره دې خلکو ته وګوره. بره منزل ته دویم تزم د نیمې نه زیات په 1992 کې نو پیدا. دریم منزل تزم 1992 کې به نیمې نه زیات نو پیدا. څلورم منزل تزم نیمې نه زیات به نو پیدا. په دې روډ خلکو درومه 1992 کې به د نیمې نه زیات نو پیدا. کینې دا چا چې وشته دیم 1992 کې نو پیدا. دا چا چې سپلای کړي دام 1992 کې نو پیدا. ہم تو خالد فیصل کو سلام کرتے ہیں اس لیے کہ نہیں کہ قانون کو توڑا اس لیے کہ قانون کی آنکھیں کھولی. اس لیے کہ قانون کی آنکھیں کھولی. زتاسو نه تپوس کوم د دې مردار وزیر اعظم پلار چا وویشتو یا ورله حلیمه خان خورې دغه چې دا هغه کومه کمپنی دا ابشور دا ابشور چې 70 کمپنۍ موجود دي. 70 کمپنۍ د خور ابشور کمپنۍ دا چې مړه کړه 15 ورځې کې به قاتل رانیولې شوی او قتل کړی شوی به یې که بني شي. ټول وایي مشرف باندې صرف حمله شوی وه. په شک کې چې کوم کسان نیولې شوي وه ټول قتل کړی شوي دي. ولې زما پیغمبر داسې لا وارثه دی. زما د پیغمبر په شان کې یو سړی ګستاخي کوي کنزل به کوي او آئین پاکستان کې دفعه موجوده ده. د پاکستان آئین موجود دی قانون موجود دی. دی پولیس والا جزانو نیولې دی FIR یې پې کټ کړی دی. هغه ویډیو چې چالو ده هغه پولیس والا وایي چې آو دی د 295 سی لاندې ګرفتار و. په 295 سی کې ګیرو. 1992 کې د دعوه وکړه. بیا د هغې نه بعد قانون دی راونه نیولو چې راونه نیولو لږه موده بعد د ده د واده سلسله راغله. د چې واده کولو
د توبه ویستا هغه توبه د مخې ته راغله بیا یې جنۍ سره واده وکړو چې کومې جنۍ سره یې واده وکړو په 2018 کې د بیا دا دعوه وکړه او عالمي میډیا له باقاعده انټرویوز ورکړي دي چې زه پیغمبر یم دا یې ورکړي زه د الله زوی یم دا یې ورکړي زه باقاعده پیغمبر یم ما ته وحي راځي دا یې ویلي چې زه لی بروزي پیغمبر یم بیا د ښځه راغلې د هغې خلکو ته ویلي دي دا د ښځې شهادت اول شوی دی د خلکو شهادت بیا په میډیا چې دا بیان ورکړو نو ټولو خلکو ته پته ولګېده ته وایي چې د آسیې په کیس کې کمزوري وه آسیې په کیس کې گواهان پوره نو هائی کورټ نه پوهېدو سیشن کورټ نه پوهېدو سیول کورټ نه پوهېدو نو د دې مردار کیس خو ټولې دنیا د ده نه ویډیو کړې ده ټوله دنیا کې وایرل شوې ده د اعلان کړی دی په کوم بنیاد دته سزا نه میلاویږي تاسو زما په خبره پوهېږئ ټول موږ دا نه وایو چې خالد فیصل موږ دا وایو دا 1400 کسان ولې نه مردارې 1400 کسان ستا په جیل کې پراته دي دا ټول 295 سی لاندې دي او دا ټول به پانسي کې تاسو د قوم ایمان وکړو ما به خلکو ته چغې والي چې قوم کې ایمان شته ګورې شته ما ته به خلکو قوم کې ایمان چرته دی ما وی پاکستانی قوم کا هر څنګه دی لیکن په خپل پیغمبر دومره عاشقان دي چې دا په مور او پلار دومره نه دي وګورئ دا جواب داسې ورکوي خلک بیا ووهه دا ناره دلته ناری نی لیکن بعض ټیم دا مجبوری وګرځي چې باطل ته پته ولګي چې دا ویښ دي ګوري او زمونږ د جمعات په ټوله دنیا کې پته ده نه امریکا کې ملال لکیره تاو د ګینې انټرنیټ کولاو کو وګوره باغ جام مسجد نه وسره لکیره تاوي چې دا زمونږ ازلي دشمنان دي او موږ په دې فخر کوو چې موږ دشمنان یو ستاسو موږ به د امریکې قاتلان جوړیږو موږ به د قادیاني په صفونو کې انشاءالله داسې انتشار راولو چې قادیانې به رانه ژوند نه تېروي موږ دشمنان یو لال لکیره نه شنه ورپسې تاوکا لال بیا تاوکا اودي ورپسې بیا تاوکا شپږ شلې لکیرې تاوکا انشاءالله زمونږ سترګې به بیا هم ستا په سترګو کې او وایو به چې قل یا ایها الکافرون لا اعبد ما تعبدون وایو به انشاءالله او دابم ورسر وایو سو چاہے کفیل اب کچھ بھی ہو ہر حال میں اپنا حق لیں گے عزت سے جیے تو جی لیں گے یا جام شہادت پی لیں گے ہمیں کس کا ڈر ہے ہمیں کس کا ڈر ہے جس کی سفارش محمد الرسول اللہ کی زبان اقدس میں ہو ہمیں کس کا ڈر جب رب تمام قاضیوں کا قاضی القضات تمام ججوں کا بڑا جج تمام کائنات کا مالک تمام خالق کائنات تمام مخلوقات کا رب ان کا خالق وہ رب جس کی مانتا ہے وہ ہمارا وکیل وہ رب جس کی مانتا ہے وہ ہمارا وکیل ہم محمد الرسول اللہ کے شیدائی محمد الرسول اللہ کے شیدائی کو کس کا ڈر کس کا ڈر کس سے ڈرے گا کس کی پرواہ کرے گا کس سے منہ چھپائے گا ہم نہ کسی سے منہ چھپاتے ہیں نہ کسی کے سامنے سر جھکاتے ہیں واللہ باللہ ثم تاللہ سر کٹ جائے گا لیکن جھکے گا کبھی نہیں انشاءاللہ اور ہم سلام کرتے ہیں خالد فیصل کو اور دوبارہ مطالبہ کرتے ہیں تمہاری عدالت تمہارا نظم جو سزا کا مستحق ہے اس کو سزا دے دے جب اس کو تم سزا دو گے خالد فیصل جیسے غازی
تیرے قلم کے علاوہ کبھی تلوار نہیں اٹھائیں گے. لیکن اگر تیرا قلم نہیں اٹھے گا، تیرا قانون حرکت میں نہیں آئے گا، تو یہ تو ایک خالد فیصل ہے. مفتی شہاب الدین پوپلزئی دامت برکاتہم کے وہ الفاظ جو اجتماع کے موقع پہ فرما گئے تھے، کس کس قادری کو مارو گے، ہر زمین ہر جگہ سے ایک ایک قادری اٹھ کے آئے گا. ہر جگہ سے قادری آئے گا، ہر جگہ سے وہ عمر آئے گا جس عمر نے آج کے دور میں 15ویں صدی میں، آج کے دور میں 15ویں صدی میں یورپ میں گستاخ رسول کو لات ماری تھی. وہ خالد آئے گا جس خالد میں 15ویں صدی میں یمامہ کے میدان کی یاد تازہ کر دی، گستاخ کا سر اڑا دیا. اگر تم نہیں کرو گے تو ہزاروں عمر، ہزاروں خالد آئیں گے انشاءاللہ، ہزاروں غازی عمران آئیں گے، ہزاروں علم الدین شہید آئیں گے، ہزاروں آئیں گے، لاکھوں کی تعداد میں آئیں گے. محمد بن مسلمہ کی اولاد بھی کافی آئے گی. ابو رافع کو قتل کرنے والا، مردار کرنے والا اس امت میں آج بھی موجود ہیں الحمدللہ. میں یہ نہیں کہہ رہا کہ میں کسی کو یہ ٹریننگ دے رہا ہوں، میں کسی کو ٹریننگ نہیں دے رہا. عالمی مجلس تحفظ ختم نبوت کسی کو ٹریننگ نہیں دے رہی، لیکن تمہاری آنکھیں کھولنے کے لیے تمہیں عالمی مجلس باضابطہ طور پر کہتی ہے کہ ظالموں، جن کو سزائے دینی چاہیے ان کو سزائے دے دو تو فساد نہیں آئے گا. ہم تو آئین کی بات کرتے ہیں، آئین پہ عمل کرو. دنیا تباہ نہیں ہوگی، پاکستان تباہ نہیں ہوگا، تیرا امن تباہ نہیں ہوگا، میرا ملک بچ جائے گا، فساد نہیں ہوگا. اور اگر تم ایسا نہیں کرو گے تو کبھی بدر کا میدان سجے گا، کبھی احد کا میدان سجے گا انشاءاللہ. بلند آواز سے، اور بھی بلند آواز سے. ہم نے بار بار تمہیں کہا ہے، بار بار تمہیں اعلان کیا ہے، بار بار مطالبہ کیا ہے، بار بار تیری غیرت کو جھنجھوڑا ہے، بار بار تیرے ولولے کو للکارا ہے، بار بار تیری غیرت کو للکارا ہے کہ قانون اور آئین پہ عمل کرو ورنہ کبھی بدر سجے گا، کبھی احد سجے گا، کبھی یمامہ کا میدان یاد دلاتے رہیں گے. اس عزیزانو ټولو ته درخواست کول غواړم، بر منزلونو کې قضایي انتظامیه ملګري لږ ویښ شي، یو دوه درې ملګري نور هم ځان سره زاړه ملګري واخلي. برا کم کم ځای کې ځای نه وي، ځایونه خلکو ته اخوا د مارکیټونو د پاسه کړکۍ ورته کولاو کوي، هغې ته لار کولی شي تاسو. لیکن عزیزانو ورسره یو خبره کوم چې د مانځه نه فوراً بعد د باغ جمعات مخې ته او بیا دمادم مسقلن در وي انشاءالله. اگر چې زمونږ ذهن کې دی چې نن د اختر شپه ده، دا سوای شان رسالت وای نو دا ملګری به پوهیږي چې ته وای ناره رسالت نو دی پوهې نشي چې د څه ووایي. نو دا سوای شان رسالت نو دی به وایي زنده باد. ووایه شان صحابه ورپسې ووایه، شان علم الدین شہید ووایه، شان غازی عمران ہوایا، غازی خالد فیصل، منگ با د غازی خالد فیصل پا کیس چی سمر خرچہ رازی
د غازی خالد فیصل په کیس باندې چې څومره خرچه راځي او په کم کم ځای کې د کیس وی ان شاء الله مونږ به لړاوو. زمون کوم ملګرو وکیلانو چې اعلان کړی دی غیلم داد ورکو سلام ورته کو او مونږ مغی ته تیار یو ان شاء الله هر خرچه ته هر قربانه ته تیار یو او حکومت نه بار بار مطالبه کو چې دیار ل 100 کسان تاسو سره پراتی دي په جیلونو کې د ناموس رسالت باب کې غي ګستاخی کړی دي هغه ګستاخان ولدي فلفور سزا ورکړي شي. آئین پاکستان خود امنی کرنا لازوچت کے آئین پاکستان دی امنی فلفور دی سزاور کی دا صرف منگا نوائیو دا تحریک بے اورز گورے دا بڑکاوی گی ہر اورز تیلے بلی گی او دا خلق را اچتی گی ہر اورز نوے اورز تاسو یو لانجے جوڑا کڑی ستاد وزیر اعظم ہاؤس نا یو وزیر باقاعدہ پا میڈیا باندے اعلان کئی چیز مرزائی قادیانے یم او دا قادیانی روحانی بچے یم او ادازہ پا دی فخر کوم منگوایو دا فخر مکواسی نا چی سبا تا باندے مچان بڑی ٹھیکو آئیو کنا بیا با دا خلق مچ بڑی گی او پا دا دوبرہ کی بدم بڑی گی چل بندرزی بیا برازی غازیان بنی سی نو دا سے مو آیا. ٹھیکو آئیو کنا ٹھیکو آئیو کنا وائی ٹھیکو آئیو کنا او مراد سید تی دفاع مکو گورے منگا خلق بیا پا واق کی نی. ٹھیکو آئیو کنا ٹھیکو آئیو ستاسو خلق بیا واق کی دا چاچا خلق بیا واق کی نی ہوئی دا چاچا جب بیا واق کی نی دے نور واق کی بیا دا جی چاچا نی غلا سوچت کے دا ٹولو نی کنا بیا لا سوچت کے کنا دا ٹولو نی بیا واق کی کنا خلق منگا بیا جب واق کی نوی زمنگ اندامون مخبل واق کی نوی زمنگ غیرت زمنگ حیاء زمنگ عفت زمنگ عبرو دا نبرداشت کئی زما دا پیغمبر توہین دا اچھا دا خلینا دا اچھا دا عملنا نبرداشت کئی منگوایو دا عقل نکان واخلا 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 بار بار در تمینت کو قانون آئین باندے عمل اکا دا قوم متبا کوا دا قوم معاشی طور تباشو دا قوم پا ہر اعتبار سر تباشو دا قوم دا حیاء پا اعتبار سر تباشو کم از کم دا دے قوم دا ایمان دا بچاو دا پارا پا آئین باندے عملو کا زمنگ دا مطالبہ دا منز پسی فوراً بعد ماشاءاللہ دا سلو کالو دے لیکن دی جذبے تے او گورا دیکھ چانی ولی نہیں دے رہا غرزی گی لیکن دی جذبے تے او گورا زمان بار پروگرام کے دا مشر دا سپنگیرے دا جذبے تے چیزو گورم زویم اللہ منگو علکان یو دا پی حساب باندن اللہ کا منگ نرا پاسو تو وہ منگا بیا اللہ دا قیامت پرز بتا تا سر نشو برکولے پرون نابل اورز ما پا چکے سر کے منخو ٹولا ہفتہ تیراو چکے سرو شانگلاو بنیرو بیرو دا سے اطرافو بانے گرزی دلو دے تیرا ہفتہ کے ابل ورځ د چکے سر نمزد شپې راوتم 9 بجے سحر په 9 بجے می تیرا کے بیانو 15 گھنٹے میں مسلسل ڈرائیونگ کو التمزان رسولو خیر التما په چکے سر کی او شیخ الحدیث لید ہرات بابا ورتوي 107 سال عمر او گریم تورا بریتیم تورو اختیم تورو اگر حدیث و معقولیات پڑھاو ادمرم ماہرو پا معقولیاتو کے بیا پا غر منگ نشو را کوزی دے دو کسانو نیولو قسم دے حد غزینی غرا روانو ماجی ورد قتل ماوی اللہ دل نورم جون زیاد ورکا عمر زیاد ورکا لیکن د ناموس رسالت پا باب کے مادہ دا ہوئے جزما دمر شاگردان دی دمر شاگردان صرف اشارو کچھ کم کم مسئلے لدے سمر پکاری چی درو لیکم در لس ویزد آگی جرنیلم ویوسم دا سنگر نراغلم اسم وید سنگر نراغلم اسم وید امریکہ دا آگی فوجونو سر او جنگی دم راغلم نظامی طالبان گرا سرا ہمارت اسلامی طلباء تزا حدیث پڑھاوم منطق پڑھاوم آگی تویزد ٹولر سے پڑھاوم او پاغ غرونو کے وید جنگ پہ میدان کے منڈے وہن گرزم دا غرون ما تسری او عمر کمو چہ دا ڈاگے شیخ الحدیث سے با مناظری لتلو نو دسر بیوزیت لو مناظری لا
دا گئے بابا جی او مناظری لتلو نو د سره بدلو هرات بابا سره او د هرات بابا تور ګیرا تور بریت او تور ویختو او 107 سال عمر وي چې پاکستان جوړېدو زه د 35 سالو حیران پاتې شو. حضرت تشریف فرما دے مانا ډیر بے ادبی بشي ما حضرت شیخ الحدیث مولانا مبارک احمد صاحب دامت برکاتهم وحفظه الله الله دې ډیر عمر دراز ورکی ما د دې په حکم باندې ګورې دې خبرې شروع کړې او ما بیا په خبرو دوران کې دې د ځکه نه قتل چې د مشر ناس وي نو مشر ته سبق او رول خون کوي خو مشر سره سترګې برابرول چې انسان لزیب نه ور کوي ځکه د مشر نه حیا داغه د غیرت او داغه د آبرو داغه تقدس خیال ساتل او د خپل مشر داغه دومره ادب کول چې هغه مشر سره انسان هر خبره په داسې ادبیاتو کې کوي لکه زما پیغمبر استادو زما پیغمبر د صحابه استادو الله ورته لا ترفعوا اصواتکم فوق صوت النبي ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض ان تحبط اعمالكم وانتم لا تشعرون. دا شیخ الحدیث مولانا مبارک احمد صاحب زمونږ د ټولو د سر تاج لیکن ماته حکم وکړو وی ګور زنن دلتا اورېدول راغلم زما حکم دی چې بیان بته کې ما ورته حضرت بے ادبی به بیان بنن تاسو کوي ماته وی نه زمانن حکم دی چې بیان بته کې زپدی وجه منبر تر او ختم لیکن تاسو ټولو عزیزانو تویل غواړم چې داسې اکابر مونږ سره دلته موجود دي سرپرستی موجود دی الله مونږ نه بدرنګ ان شاء الله زمونږ ټول کابرینو ټول سر رابطي چې پرون شوي دي مونږ اچانک اعلان کړی دی بیګا د شپې اچانک ماسخوتن ټیم او زستړی رالم د سفر نه یو طرف بل طرف سفر او بیا دلته مردان کې یو جرګه وه ماسخوتن کې ماښام نه بعد ماسخوتن ما سر رابطه قاری عبدالرحمن عزیزی صاحب چې زمونږ د تحصیل نائب ناظم دی د مردان تحصیل هغې ما ته ووې ما ورته وې مې اول صوبې سر رابطه کوو ځکه مونږ د مشرانو د اجازت نه بغیر یو کار هم نه کوو چې د کوم تعلق عالمي وي کوم چې زمونږ ضلع سره وي هغه بیا مونږ په خپله هغه مسله حل کوو لیکن دغه تعلق د صوبې سره مونږ مشرانو نه تپوس وکړو مرکز او صوبې نه هغې اجازت میلاو شو چې آو چونکې د اختر شپه ده نو د اختر سبا اختر د نن برش ډېر زیاتي نو د خلکو تم چې رکاوټ جوړ نشي نو مونږ به دې دپاره مختصر غوندې وخت دپاره د ماسپښین څنګه چې دې ځای جمع وشي د باغ جومات مخې ته به سټیج جوړي او د جومات مخې ته به ټول خلک چار چاپېره د نور پروا به الته بیا کوي ګوره نه په ایمان لاس اوچت کوي نور پروا به نه به کو کنه د نور پروا د نور پروا به نه کو کنه د ګرمۍ پروا به نه کو کنه د جیبونو حفاظت به وکړي زم د خپل بټوه وغیرہ بل چاته والا کوم ما تیر جلوس کې 10 روپے جیب کې خوي دې کې غلم راتن نشي هزار ورځې دي د غلو ما تاسو ته 10 روپے خولې مې کدا چاواله نو ډېر خیری بنو کوم ګډيري واله بیا سړې خفای بیا ډېر زیات نو ما خپل پیسې پټ کړې وې موبایل مې پټ کړو مې دې نه ګرځوم ځان سره مې چې څوک لکه حضرت قاسم نانوتوی رحمت الله علیه یعقوب نانوتوی رحمت الله علیه واقع ده دې خو لیکن اوس دې وخت نشته چې زه درته بیان کوم مولانا یعقوب نانوتوی نه چې کوم سړی غلا وکړه هغه چې خدا الله ډون کړو هغه ورله د غلا سامان واپس راوړو یعقوب نانوتوی ورته دا خو زمانه ده هغه ورته حضرت دا تیله استاد وینا دا ما مخکې نه معاف کړي و حضرت والد معاف کړي و وې ما وی چې د قیامت ورځ به وي او د قیامت په ورځ باندې چې د امام الانبیاء صلی الله علیه وسلم آخری امتی سو پورې جنت تنی تله نو امام الانبیاء به جنت تنزي هغه وی چې زما امتی نی تله نه به زمونږ دا خو د پیغمبر امتی او ما نه اغلا کړي و نو زبال ته چرته ګډ وډه مده به ما پسې ګرځي ما به معاف کړي نه دی به الله جنت ته نه پریږدي د په وجه به زما پیغمبر لیټ کیږي ما ځکه معاف کړي دی ما خو یعقوب نانوتوی مونږ خو یعقوب نانوتوی نه یو کنه مونږ وایو الله د لاسونه شل کې چې غلا کوله فرق دی کنه نو په دې وجہ د خپل بټوو حفاظت وکړي د موبایل حفاظت وکړي د خپل جیبونو حفاظت وکړي جیب کې شناختی کارت دی کاغذ دی دار سے حفاظت وکړي ما نه څوک سنوي هغه وجہ دا ما سره ډیر ملګری زما په جیبونو د غي نظری دغه د طلبار نه په زور بال پینه غتمه متمه د په زور اخلي نو هغه خو دې ته اجازه دی چې اخلا په زور نو په دې وجہ دی غستې شي نور د دین علاوه غل زمانه غلا نه کوي نه زما چپړې څوک پټي نه زما پیزار نه زما رومال نه زما صادر نه زما
روانه څوک جیب وهي ان شاء الله دا سر ورځ لا نه راغلی دا نه به ان شاء الله تعالی راځي صرف یو ځل مې یو جلسې نه راتلم جوړ تازه کې دوران کې یو سړی زما جیب کې لاس ورکړ ما ورته وی غرق شي وخت کې مې ورته وی مې زما استالاس زما جیب کې پروت دی که روپۍ دي توچا تکړه دا خلک به دي ټوټي کې زغ نه کوم خلاص خالی وباسا چې وی استن مې او خایلاس دا سه مې غور سره لاس ته وکتل خالی مې زرو کېږي نو د جیب خیال وساتئ او دا مونږ د چا د پاره جنگيګو د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم حکمرانانو نه صرف یو مطالبه ده چې 295 سی لاندې څومره خلک دي هغه ټول تاسو مردار کړئ دین علاوه غازی عمران او غازی خالد فیصل دا بری کړئ او باعزت بری کړئ زموږ دا مطالبه ده ٹھیک ده کنه دا مطالبه د ټولو ده کنه هر پارټي والا مونږ سره دي کې شریک دي هر کارکون مونږ سره شریک دي کده عوامي نېشنل پارټي یو مشر سره بیان ورکړې مې خو کارکون ټول مونږ سره دي دا سرازه د مردان د مشرانو نه راواله ټول مونږ سره دي پی ټی آی کارکون ټول مونږ سره دي پی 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 کارکون را سره دي داسې جمعیت العلماء خو خود را سره دي جمعیت العلماء خو زمونږ شان دي خو خود را سره دي زیړ پټکی باندې خو مونږ ځان قربانو دا باغی زکزان قربانو چې د زیړ پټکی زمونږه لاج ساتلې دي نن زمونږ سر اوچت دي سترګې مبر دي سینم رایست دا روان یو الحمدلله صرف د زیړ پټکی برکت ته خفقېږي ما ٹھیک ده کنه که زما بعضې ملګري د نورو پاټوي خو په دې مخه خفقېږي دا زما مجبوري ده چې زه دا وایم ځکه چې دغه یو قائد د میدان کې داسې ولاړ دی چې دا ټول اغیار یې د سپلو د لاندې کړل اور قائد کا کوئی ایک بال بھی کا نہ کر سکا قائد نے 20 سال پہلے جو اعلان کیا تھا ہم آج اپنی آنکھوں سے وہ دیکھ رہے ہیں دا سے دا کنا دا ټول وای دا سے کنا دا کنا پاغو قربان یو لیکن ټول پاټو والا دا زمون بچی دي زمون رونه دي مرد آباد مانزه پسې متصل با ستاب کې کمه او تمرا ورسېده مانزه پسې وای आवाज جواب چونکه د اختر شپه ده زمونږ به کوشش دی چې ګنټه کې دننه د ناسې زمونږ د دې وخت جلوس په ګرمه ګرمۍ کې په سختو خولو کې درې نیمې ګنټې هره پېره تاسو ټولو ته علم نن به ګنټه کې دننه راټولو ځکه چې د لرې لرې خلک راغلی دی بازار ته یو ګنټه کې دننه خپل پروګرام راغونډو باغ جمعات مخې ته به سټیج لګېدلی لرې منځو بس په دې ځای به سټیج لګېدلی او دې ځای چار چاپېره د نور د سوري پروا به نه ساتو چار چاپېره به منظم ودرېږو ټیک ده او دومره ځای پکې یو بل سره پرېږدئ چې لږه هوا در باندې لګي بالکل جنبک کېږئ ما چې ډېر نه جنبک کېږئ نو څوک به جیب هم نه شي والی هوا به هم در باندې لګي لږ کلاو مټ باندې به ولاړ یې لږ لږ داسې کلاو ودرېږئ کوشش دا وکړئ چې دومره فاصله پکې د یو انچی پرېږدئ نو هغې کې به انشاءالله ټول ښه برابر ولاړ یې چار چاپېره ودرېږئ خو دا را سره وعده وکړئ چې تر اخري دعا به یو قسم نه ځي د خپل پیغمبر د ناموس دپاره لاس اوچت کې په ایمان ووایې تر اخري دعا پورې به یو سړی هم نه ځي کار څومره ضروري کار یي زما نه زیات ضروري کار د هېڅ چا نشته لیکن نه به خوځو ولاړ به یو انشاءالله تعالی مانځه پسې فوراً متصل نظم و ضبط انداز کې دغه ځای بهر ودرېږئ واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین